عمر سلام له ویل لا رسلك عمر وی خلاص عمر شه دا خبره کوي شو وردان من رسول الله وفات شو په دې وخت کې عبدالرحمن شه برغه زما وروره مسواک والو د محمد رسول الله د مسواک سره به شوق مینا و یو عالم تقریبا ابي فدي جګر کړي لوی فدا پکې دادا چې څنګه الله په دې باندې راځي کیږي یو انسان چې کله وفات کیږي کلمه شهادت په خوله باندې راځي و ما ورته چې مسواک دې په کار دې دوه خبرې نشو کولای خو په دې سترګو باندې د سترګو هغه په لور واړولې وې د کجوري د دې لخت نه مسرز جوړ کړو د خپل کې مې اوالو چې به موکه تو شخو بو کې ملون کې او ور مې کې د سم مزیدار مسواک کې اوالو چې په جون کې شرط ده شنو والي په دې خواته وسره وبو وي په دې کې به د لاس کته کو په خپل تندي او شوند مبارک باندې راخلي او دا خبره به کول چې لا اله الا الله ان للموت سکرات نشته لري حقدار د بندګۍ شوا د الله نه دا مر مچ بچي کې عمر کې نه راځي قسم الله د نو ګور ارسړي باندې مر راځي دا ټول محتاج او یا ساته د مر ګور لري سخت تکلیف دی رسول الله فرمایي چې انسان باندې مر راځي ودا ته سخت زور لري لکه سړی چې د ژوند لید چیلې نه سرمن وباسي دغه کیفیت عائشه به فرمایي زنور د شه دغه ژوند نه پسخه کوم ځن کدن لا رسول الله باندې دومره تکلیف راغی ودا خبره به کوله عائشہ رضی اللہ عنہ فرمایي دغه وجه دادا چې الله رب العزت دا اوس په یو بل سفر باندې روانې ده اخرت او د غیر پر تیارې په کار دی ان شاء الله کله به دا خبره کوو د شیخ الاسلام ابن قیم رحمه الله فها والا چې دا خپل زونه د رب العالمین په طرف باندې څنګه موږ روان کو دغه کله د شهزاد موږ برابر کو وې دی وخت کې جبرئیل هم د کوټه کې او ملک الموت راغې ملک الموت چې د شیخ ولا ورزي بغیر د اجازه نه ډایرک انت ورزي روح ته اخلي دایو دستدا یو ملګری به بشره وچچ او د دخول دن بیا خو له شي راځي غوونه اجازه طلب کوي نو وی ویلي یا رسول الله کته شرطه په دنیا کې پاتې کیږي الله دې ګوره پرې دی او کله الله خو له راځي زه روح اخلم هغه جبريل وکاته جبريل چې کله وکاته نو جبريل رسول الله صلی الله علیه وسلم استاد دی وی دور دته اشاره وکړه چې یا رسول الله الله رب العزت ملاقات لا ډیر لواله الله سره ډیر مینه ده لکه دې ملګرو سره چې پتیجه کې تی او دوی خوشاليږي د قشنګ غور د الله ته خوکي هغه دنیا والا وی ویل وسه پاکي طرف باندې عائشہ رضی اللہ عنہ فرمایي وجه سخت اور باندې رااله نو دغه خبره به کولی معنا اللهم مع النبيين يلا ذا انبياء سره مرا جمعك صدیقین سره صالحین سره شهدا سره اللهم الرفيق الاعلى اللهم اغفر لي وارحمني الله مالا بخنه وکا محمد رسول الله دا خبره کوي چې الله مونږه بخنه وکا دوره چې بیا کرته اصل کړه د الله نه بکنه غواړي داس موږ تربيت کوي چې انسازي کوي چې اخر کو تاسو به رب العالمین نه کومه خبره بکنه غواړي سره دینه چې موږ نبی ګننګارم نه دي وې د الله اسم مبارک دې شو چې کړه دا ما به غي کې نیولې اسما به رب باندې کاته چې روح په دې وخت کې قبض شو د الله اسم مبارک په بدن باندې آرام سره را پرې ووت سره اسما به غي کېو وې دا سره اسما دې وګیل لاړو ځکه روح ته لاړو عائشہ رضی اللہ عنہ فرمایو چې نور څه بزام باندې پوهه نشم غیر اختیاریز منه چې قوتي جړه رااله مړي کې دا جړه غریوانو نه د قشن شول دا نه راوخه لیکن عائشہ رضی اللہ عنہ هغه څه نه غریوان شتولې و چې مې شروع کړي د بل کوټه کې زنانو وی ویده خو خبراله محمد رسول الله باندې چې بری خو دا وغو چې شروع جړه شروع کړو مم بس دې زیات و جړل به اوس ارمان کوي وکاش نو محمد رسول الله دا سر مبارک ما بده خپل ورون باندې خو دلې وی او به دا خلق راغلی وي د الله د نبی د حالت نه خبر وشه دا وفات شوه خو چون کی دا خو کشتره زنانم و تقریبا رسول الله شکل وفات کیږي دا تلس کلو عمر دا پات کیږي وی بر دا خبر شکر ولا چې رسول الله دنیا نه رخصت شو عباس یې مخینه خبرو وجه دا چې علی رضی الله عنه ورځ بچا بوختره وکړه یا علی رسول الله څنګه دی وی قسم په الله چې ډیر خدي عباس یې ورته غوسه شو لا ته کول دسی مو چې دا خدي اخو مړکیږي نور زمنګ د عبدالمطلب بچن چې کله مړکیږي وي د امر دغه په دې مخونه کې مو معلومه منګي ګورو او ورشه دا بوختنه ته وکه چې ستنه بروسه سو خلی په یاري شبي زغه دانه شم کولې ویولي ویغه د مر په ځن کدن په حالت کې لیکي چې دې شو چې تاسو د نوې نور سو دی به تر قیامت پورې زمنګ مرګ الله نوبت ناراضي به انت احکم ته ډېر پوهه شړي علي وی دی وخت کې بار اوازي د شه شروع شو چې رسول الله وفات شو جمعات کې مخاله خبر شو بازار کې خبر شو انس ابن مالک فرمایي وې زماره پر رب العالمین باندې قسم چې دا محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم خادم دی وې رسول الله چې کله مدینه راغله دا مدینه د منوره منوره ورې پړه کېدله خو چې کله محمد رسول الله وفات شو ایسه دا مدینه خړه خړه معلومه ده
تورا تورا فاطمة الزهراء ويلي سبت علي مصائب لو انها سبت على الايام سرنا لياليها دشي متونه مشي متونه فما بندرا لك دا شرطه بشبو بندراشي ورزو بندراشي غو مشبيش سفير زلن هاوي دار محمد رسول الله ترور و ومن بدي ماني خفاني يوش رسول الله د دنيا نلاړو بلکه بدي ماني خفاي يوش جبريل نور دي خو نراشي ورس راجي ابو بكر عمر شبد ام ايمن خو ورغله دا رسول الله دایي و د پلار مين جوا هغه سه بشرا شو ابو بکر شه مرته ویلی چې تو ولي شړ رسول الله خو د دنیا نلاړو دا خو مزو کړي اغه ویلې وځه په دې باندې نه غړم چې دا دنیا نه لاړو وې شړا مال په دې راځي چې جبريل څنګه کې لن نور ناراضي مخکې به جبريل چې راتو څنګه رسول الله دلته واغې دوه سو شنو اغه بنش بعض ملګرو له وسوسې ولګې دي عثمان بن عفان بالکل دغه جبې کار پرې خو دي علي شه بده خبره کوله ما به انسانان لیدل دغه ځنه بتلم چې څوک مال ونه وې چې رسول الله وفات شو بعض ملګرو په سر باندې صدرونه راوښل وې شړل بعض ملګرو دغه خبره وکړه چې کاش موږ دشت لوز او باغې ته کې سم دړو ته شکو وژاړو چې موږ پلان رسول الله لاړو په دنیا کې موږ څه عمر رضی الله عنه تر راويستا او دا خبره وکړه چې ارش او ویل چې محمد صلی الله علیه وسلم وفات شوی قسم بالله چې سر ورته وامه رسول الله باندې به وشي راغلي دا د شیدل کې موسی علیه السلام یو وخت د پاره ودا به وشي برته به هوش کې شي او به موږ سره دلته منافقان دی ژوندۍ او محمد رسول الله دی زید دی منافقان نو سرونه مونږو سنه واره کوه غیز طرف باندې ابو بکر شپ لاړو درې مله د مدینه منورې نه وړاندې رسول الله په اجازه ته لاړو څنګه ابو بکر شپ خزل توا څه خرشه وراوله عائشه رضی الله عنها فرمایي چې موږ به یو څوک له ګوښه بلاره راشه د دې صورت حال دی عمر ابن الخطاب دا ویل چې ګوره دا خبره د شان وانورم چې محمد صلی الله علیه وسلم وفات شوی دی ابو بکر شپ شکل جمعات لرجی وره مخ کی کور لاړ شم اسی نشه رسول الله باندې بکله سکترات لا چې ان تلاړو اجازه طلب کړه خپل لور کوټه دا چې اجازه طلب کړه به سلام واچو قربانی سلام کور والا باندې سلام هم پکار دی به ویلې چې رسول الله چرته عائشه رضی الله عنها ورته ویلې ایز ما بلارا دی کوټه کې دروازه شکل اخلاص کړه کټ کې محمد صلی الله علیه وسلم پروت تیر پاسه به صدر اچولې شوی دی ابو بکر شپ ته دا صدر اوشت کی دستور کو په دې منځ کې ورته خپل خپل مبارک خدا او زيت وژړل او مچي کې به ورته ویلې ابي و امي يا رسول الله يا رسول الله زما مور پلار ته قربان قسم په الله چې کله ژوند دی وي او څومره خوشبو سره بدن نه راوته وز د دنیا رخصت او ما قشن خوشبو نه روان ده او ډېر انتهي زيت وژړل وی ویلې تاسو من خليلي تاسو من رسولي او ته باندې الله رب العزت عمر راوشه دوباره مر در باندې نه راولي ځکه درمه نه راولې چې دا مرکو تکلیف دی دوه کړه دغه عذاب کیږي بار وته عمر سره له له ویل لار شلک عمر وې خلاص شه عمر شپ دا خبره کوي چې وردان من رسول الله وفات شوی وی وی لا رسول د جمعه په کونج کې ابو بکر شه بودره دو عمر زله هو د جمعه په دې کونج کې ولاړ دی او به د شیطان ویلې ما محمد محمد صلی الله علیه وسلم نه مګر د الله رسول دی د باندې مرګم راځي تاسو وشه او ویلی من کان یعبد الله فان لا حي لا يموت اے ملګرو څوک چې الله بندگی کوي الله ژوند دې مړکیږي نه او من کان یعبد محمد الا فان محمد قد مات څوک چې محمد بندگی کوي محمد خلاړو غي دنیا ده عمر رضی الله حسین له پوښتنه ولاړ دي ملګرو له ویله هاشه فی کتاب الله هاشه فی کتاب الله دایا د الله په کتاب کې شامل ګرو ملګر ورته وشا مشتري به ورته ودايه د الله په کتاب بشته وچشتري عمر سي فرمایي زما راخ پیره ماته جوزه بري پوزه من دره پري ودم بري زمکا او اوس معلومه کړ چې محمد رسول الله وفات شوی یقیني شه لاړو د منځو وخت چراغ ابو بکر سي بلال له ویل شه بلال اذان وکا بلال رضی الله عنه ویل والله قسم بالله چې نور زازان د قیامت نه کوم محمد رسول الله د نیوز اذان وکم د تاسو سوې
دا خو رسول الله دلته وشي ما به ځانونه کول. اذان بهتر عمل دی، اوچت عمل دی، لیکن بلال صاحب چې دا خبره وکړه وجه دا و چې د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم مینه زیاته وه. ابو بکر صاحب ویل چې ابو بکر زه نور د مدینې نه ځم، زما محبوب محمد صلی الله علیه وسلم په دې ځای کې نشته، زه ما قیدېږم دې ځای کې. هغه ورته وویل مزه خو اخر لاړو شام له عمر صاحب پسې بیا لاړو ډېره موده وروسته بیا راوستو، بیا مانته وفات هم شو. دلیل یې په دې چې محمد رسول الله وفات شوی دی. کوم انسانان چې دا و چې ده باندې بې هوشي راغلی اوس هم ژوندی دی، دا غلطه خبره ده. عائشه رضی الله عنها فرمایي چې کله وفات شو وې دا سر زما د دې زنې او زما د دې زړه په دې مابین کې ښودلی شوی و.